Today, the topic of our discussion will be social institution with Pashto explanation. Nan bazamga chikam topic we know abade social institutions. Da the social structure, he said the social structure ki munga takriban no topics really. और टोलना चिकम डिटेल्ड टोलना हर टॉपिक ते पर सोशल स्ट्रक्चर क्या गा सोशल इंस्टीट्यूशन दे द पेखवर यूनिवर्सिटी चिकम कोर्स ते नो पागे के दा भी ली दी चे द सोशल इंस्टीट्यूशंस फॉर्म से और देन अलावा दावे नेचर से दावे फॉर्म्स او بیا چې کوم دی دی سه او بلکې انټر ریلیشن شپ ته صحیح شو اول خو چې موږ سوشل انسټیټیوشن ډیفاین کو او بیا زه تاسو ته فارمز هم ویم او بیا دغه فارمز نیچر هم تاسو ته خیم خو دا لږ اوږد ټاپک دی کیدی شي نن کلاس کې دا موږ پورو نه وایو بهرحال او بیا په دویمه حصه کې وایو سوشل انسټیټیوشنز are the collections of rules, regulations, norms, values, and they satisfy some basic human need. Social institution chikam vi samaji idara chikamunga watawayu samaji idara. دے سرا سماجی راغلے دے نو اٹ مینز چھ دا دا نور اداروں نا ڈیفرنٹ تے لکا مطلب ہوں گا چھ کم عام ادارے وائیو چھ اسپتال ادارہ دا مدرسہ ادارہ دا کالج ادارہ دا دا چھ کم دے کلیکشن آف رولز ریگولیشن نارمز اینڈ ویلیوز پدے کے دا یو مجموعہ دا سوشل انسٹیٹیوشن اصل کے یو مجموعہ دا دا قواعد او دا ضوابط صحیح شو دا نارمز او دا ویلیوز صحیح شو کنه نارمز مونږ وایو د سماج طریقې کار ته وایو ویلیوز چې کوم دی مونږ اقدار ته وایو د دې ټوله مجموعه ده او د دې کار څه دی چې دا د انسان یو بنیادی ضرورت پوره کوي د انسان بنیادی ضرورتونه څه دي مکان دی انکم دی صحیح شو کنه رزق دی روټی کپڑا مکان چې وتا پیپلز پارټي والے وي دغه شانتي کامن لا ده او دین علاوہ چې کوم دی نو بلیف ته عقیده دا نو دا غشان ته چې کوم فارمز اف سوشل انسټیټیوشنز دی صحیح شو چې کوم دا فارمز مونږ خبره کول نو هغه څه دي هغه دا فارمز دي په دې کې لومړی فارم چې کوم دی مونږ سره فیملی دا صحیح شو رومبے فارم مونگ سرا فیملی دا بیا سرا دویم فارم چکم دے ریلیجن دے مذہب دے دریم فارم چکم دے نو مونگ سرا سیاست تے پالیٹکس تے بیا مونگ سرا اکانومی دا اقتصادیات تی اقتصاد دے معیشت تے بیا مونگ سرا تعلیم دے ایجوکیشن بیا مونگ سرا ریکریشن ریکریشن مونگ وایو تفریح دا او دین علاوہ نن سبا چی دیر زیاد اہم یو ادارہ دا پخوا دور کی دون اہم منوا چی ایت مونگ میڈیا وایو ماس میڈیا و توایو ذرائع ابلاغ شو صحیح شنو ایوری سوشل انسٹیٹیوشن ہیز اے سوشل سٹرکچر اینڈ اے سوشل فنکشن بیا ار یو چی کم انسٹیٹیوشن دے کو فیملی دا ریلیجن دے کو پالیٹکس دے کو اکانومی دا صحیح شو کو ریکریشن دے دا غی خپل چی کم دے مقصد دے لکا دے تصویر کی تاسو کتے شے یو فیملی چی کم دا نو پارک ترا غلی دا ریکریشن دا پارا صحیح شو نو دے تصویر کی مونگتا چی کم دے نو ریکریشن ام خکاری دا فیملی انسٹیٹیوشن ام خکاری دین علاوہ شاتے یو جماعت تے نو ریلیجیس انسٹیٹیوشن آف کاری او تے دے پارک چے کم آمدن دے نو آغا ملک تزی
نو مطلب پالیٹکس هم سیاسي چې کوم اداره دا غم دا معیشي معیشت هم پکې رسی شو. په فارمز کې په ټولو کې مخ کې مونږ سره چې کوم دی نو فیملی انسټیټیوشن دی. What is family? Family is the primary social group and social unit of almost every society on planet Earth. It usually consists of the following structure. Family che kam da dan sirf pa insanano ke da balki da che kam de zanawarano ke hum da de ke offspring wi aulad bhi pa ke de structure ke bya che kam de de ke دا غوی پکې پیرنټس پکې صحیح شو او دا ار یو دا پیرنټ خپل کاری دا شانتي دا سیبلنګز پکې خپل کاری دا برادر مادر صحیح شو. دین علاوه موږ ټایپس ته چرازو نو فیملی چې کوم دی نو ډېر زیات ټایپس دي او دا مونږ دونه ډیټیل کې پکې نه ځو خو تاسو چې کوم دی لږ غونته کې دا ویډیو خیر تاسو پوز کې او سکرین شاټ ته واخلئ چې په دې کې بیا پس نه پوهیږئ نو بیا مانا واتس اپ ګروپ کې تپوسو کې سی شو. دا نسل په بنیاد باندې هم مونږ فیملی ډیوایډ کوو او ډیوایډ کولی شو لکه ځنې فیملیز کې چې کوم دی نو نسل پلار پسې ځي او ډېر کم معاشرے داسې دي چې په هغې کې مور پسې ځي او ځینې معاشرے داسې دي چې هغې کې دواړو پسې ځي. بیا دې نه علاوه چې کوم دی هیډ آف فیملی لکه په فیملی کې اختیار چا سره دی نو هغې کې چې کوم دی نو په ځینې کورونو کې د پلار اختیار وي ځینې کورونو کې چې کوم دی نو د مور اختیار خو زیات تر چې کوم پیټریار کی وته موږ وایو نو هغه ډېر زیات کامن دی. ځینې ملکونو کې بایلیټرل سسټم وي لکه مطلب ځینې سوسایټیز کې. دین علاوه آن دا بیسز آف اورینټیشن چې کوم ځینې هیټرو سیکشوالي لکه چې نارمل چې کوم کپلز دي ځینې چې کوم دی هومو سیکشوال هم نن سبا ایز اے فیملی ځینې ملکونه کنسیډر کوي. دین علاوه مونو گیمی چې کوم دا زیاته کامن ده. پولی گیمی چې کوم ده نو دا لگا کم کامن ده لکه پولی گیمی د یو نه سیوا پارټنرز. بیا چې کوم ده نو ریلیشن شپ ځنې پکې اکثر کورونه داسې چې پلار یا مور وفات شوی یا چې کوم ده خدای مکه بیا مکه طلاق شوی. نیوکلیر فیملی دی چې مور پلار او بچی وي. ایکسټینډډ دا وی چې رونه چې کوم دی او زیو سیږي او په ایکسټینډډ کې بیا جوینټ فیملی اغه چې مطلب اغه اخراجات هم کامن وی او دا نن سبا ډېر زیات کم دي او ځنې فیملیز کې صرف ګرانډ پیرنټس دي. بیا پیټری لوکل اغه چې خزه چې کوم ده نو د پیا یا مطلب زما ما مطلب مقصد دا او لکه خاون کرځي او میټری لوکل هغه لکه چې موږ ورته ګر داماد وایو ګر جمعی چې ورته وایو. نیو لوکل دی چې ښځه چې کوم دی فرمایش وکړي سړي ته چې خیر ښځه خو خپل نه کوي خو د ښځې چې کوم مور یا پلار یې هغه دا ډیمانډ وکړي چې د واده نه پس به زما لور له بل کورلې په ټاون کې. نو مطلب اکثر داسې چې د جاب دپاره دا اوس ګپ لګوم اکثر د جاب دپاره تعلیم دپاره خاری ته لاړ شي ټاؤنشپ ته لاړ شي حکیم آباد شانت کنه. بیا مونږ لګدا وایو چې فیملی ایولوشن او ارتقا څنګه شوې ده. نو فیملی از ون اف د اولډست فارم اف فیملی از د اولډست ان سوشل انسټیټیوشن. د اولډست فارم اف فیملی واز بینډ په خوا چې کوم دی نو انسانانو به هنټنګ کو نو په بینډس کې به اوسېدل او زنانه چې کوم وو نو هغوی به د بچو خیال ساتو او سړو به چې کوم دی نو هنټنګ کو او اکثر به چې کوم بچی به
مور سره پاتې کېدل سي شو. هو د ثبوتونو نه داسې موږ ته معلومېږي چې څونه ډېر سوسایټیز دي نو دونه زیات ویریشن به لکه مطلب ټولې دنیا کې یو شانتې فیملی انسټیټیوشن نه شي کېدی. ما اوس هم چې کوم دی تیر سلایډس کې ما تاسو ته وښول چې څومره ډېر ټایپس آف فیملیز دي صحیح شو. نو پخوا زمانه کې هم ډېر زیات ډایورسټی وه. بیا پیټریار کی چې کوم دی لکه مطلب ستاسو ذهن کې به اکثر یو سوال راځي چې د سړو د حکمرانی چې کوم ده خاص کر په سوسایټی کې لکه پبلک لایف کې دا کله نه شروع شوی ده. نو دا چې کله نه انسان اګریکلچر اډاپټ کړی دی کنه اګریکلچر نو د سړي چې کوم دی حکمرانی یا پیټریار کې چې دمګ وایو نو هغه قائم شوی ده. څنګه لکه چې اګریکلچر قائم شو نو زمکا ڈیفینڈ کول دا پار چې کوم دی نو میل زیات سوټډ دی کو فیمی کو فیمیل میل زیات سوټډ دی کنه. نو مطلب دا میل چې کوم رول او اهمیت حاصل شو بیلنس آف پاور لکه مطلب چې د یو کار اهمیت وی او د بل کار دونه اهمیت نه وی نو خزه چې کوم دی نو هغه کور کې پاتې شو او ایون ایز ا پراپرټی به کنسیډر کېدا او سړو چې کوم دی نو ریاستونه جوړ کړل سپکې بادشاہان شو سپکې چې کوم دی فلسفیان شو سبق سینس دانان شو. کو نیوکلیئر فیملی چې کم دنو چې کم ما وې چې کم کې صرف لکه رونو سره نو سیږي خلق چې کم دی بیلو سیږي نو دا انډستریل ایولوشن دا وجه نو شو. ځکه چې په خوا چې کم تاسو سم کلو تلاټ چل ته ټول رونو یو ځای وسیږي آی کې فائدہ سی یا چې مطلب زیات نه زیات خلک یې اغه چې کم دی په پخپلو پټو کې کاروم کوي او مطلب خپل حفاظت هم کولی شي مټه مضبوطی. او چې کله انډستریل ریولوشن راغی نو اکثر خلک د جابز لپاره ایجوکیشن لپاره خاریو ته راغلل صحیح شو. نو مطلب هغه ضرورت پاتې نه شو هر څه ګرانی شو نو ځان ځانلی شوه حجرونه بیټکونه شو او بیټکونه نه چې کم دی نو اوس ګیس پرومونه شو. او نن سبا چې کم دی دا ما چې تاسو ته ذکر وکړو چې ځینې سوسایټیز کې ځینې ملکونه چې کم دی نو homosexual couples ته هم د فیملی سټیټس ورکوي نو دا انفارمیشن ریولوشن نه پس چې کوم دی نو دا خبره راغلی. نیکسټ چې کوم زموږ فارم آف سوشل انسټیټیوشن دی هغې ته موږ ریلیجن وایو مذهب ورته وایو. نیکسټ دا ویډیو به زه ختم کړم. نیکسټ ویډیو کې به انشاءالله مونږ مذهبي انسټیټیوشن وایو.